دادو شناختا او دادو پیجنگلو همشتا او دادین هم غټ خبره دادو رشتہ دار همشتا او بیا شتا کنا داسې خاغلی داسې درانه چې پردی بچان خپل کی وخره دا سوکتی سوق دي هديجي وقارا ها شيخ دي هديجي سايچا بوچي باي نايجي چا چا بوچي تو قربان قربان وقار دې کنا مې عمره اه کنا بس پیجنې ومنه پیجنې وقار څنګه چل دې ته ډېر خزې تر اغلې لکه او وی دا دې نمخ کې چې زس تمهید وتړم زم سبو ګورو بیا به خبرې وکړو دا چا دنه ټوټه دلته پرې خېدا دا پرې خپو کې ویراډونه دي ټول شپه په دغه یخه یخنۍ کې پروت دی دغه ځای کې دا بسترې به موږ اچو خو دلته پوډریان نه شه ظالمان دې نه بسترې مې اوس چې کاڼی را ویښ شو دا غریب په دې ځای په سر لګېدلی و نو څو ورځې ته نه وینې روانې وي نو به دا غریب خو چاته ویلی نه شي چې یره کېنه زه په عذاب یم واده کې چې واده لی وکړو څوک په داسي چا به راشي او دا ماشوم به بوزي دا درد و تړتکې وې او د چا دړو ټوټه وه چې په سړک پو پرته وه د درې درې نیو میاشتو راسې کله چې ما دا پروګرام وکړو دا بالکل پو ما وه او د سهار څه نهه نهه نیمې بجې وې یا لږ مخکې قدرمنو ما چې کړی دا پروګرام وکړو د هغې نه پس بیا زما رزق چې کم دی په امریکا کې و او زه لاړم بیا امریکا ته ما ته مې عمر ټیلیفون وکړو وی لالا وی هغه ماشوم ما روچت کما کم یو وی هغه تاسو پرې پروګرام کړو والله په بلا ما وی چې دا بلا څوک بوزي عمر په تا برکت شه ستا په پلار دې برکت شه چې تا دا بچی راوستو او دا بچا بوتو قدرمنو د دنوم وقار دی د دو شناختا او د پی جنگلو همشتا او د دین هم غټه خبره د دو رشتہ دار همشتا سړی د تی مرګره یا د دیر خو شهید علاقې دی قدرمنو مختصر د تبه ما د مور پلار دا مردی او داسې ماشوم د سو میاشتو پاتې شو خپل ورونو خویندو ته قدرمنو وخت تېرېده دې تر دې حده رورسې هغه خورې وه هغه هم چې واده شوه نو بیا خبره وي په دې شوه چې شپږ میاشتې به یو ورور کوي او شپږ میاشتې بل هو حالت ډېر سخت راغلی دی ورونو قبول نه کړو او اورو داسې چې دا په سړک پرېښودلی شو او بیا شته کنه داسې ښاغلي داسې درانه چې پردي بچان خپل کې نن یې هغه خپل خپلوان راغلي نو عمر ته ویم چې خپل خپلوان یې راوله چې دا وقار ورسره لږ میلو شي خپل راغلی دي نو ګورو چې دا خپل دته څه وایي وخره دا سوکتی دا ولي وقره
بچا څه دی کیږي تروز ويم دی ها دی مخکې د خپل ارسې سلامت او برابر او د خپل تروز وي دی او خپل د کومې علاقې دیر وي جی دیر وي زه وقار وګره غب شپو سره لګوا او د ولس په موږ ورځ تاسو ته سوای موږ د سر سات پس خبرې کوو کور ته ځیو خاره بوزم دیخه او ته سوک دی دی سوک پیژنې سوک دی دی وقاره شیخ دی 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 خو دی بوزم اخا Asautia Double Action Chemical Brand Power Magic Washing Powder. Washing powder se ho apka face zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. Asautia Double Action Washing Powder Chemical Brand. Managing Director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Kha dara tu hai che data sta singa patole che bhai waqar shtao. دا تاسو ویډیو موګه تلا دا غي پترو باندې راغلو بیا ډاکټر سی براو چت کله اورا وړو بیا دا غي سره مونږ را بیتو وکلا مور دې سوي چوي کته بس ولا خوري زیات خپو جړلې خو بس هغه ویډیو نو کتل بیا اوسو دې پسې کتل وا مونږ دل ته بشاور کی او واپس چلاړو نو هغه وبن ستلم شو د خپګان هغه زړه مریض وا نو خپو خو ولا ډیر زیاتو تاسو دوی خو په یو ځای راغټ شوی یا بالکل دا ولې د مور پلار مړ دي او پات شو دي بیا چا راغټ کړو سلسله سره لکه پوی مکا دا لاول له ترور سره او هغه درې سالور کال پورې هغه ساتلې بیا دا هغه نه پس رونو خیان دی هغه بیا ساتو بیا دلته و پېښور کې دی او پات کې دا بیا ډېر ټیم پوری و بیا رونو خیان دی یو ځای کله خوان دی واده شو بس دیو باندې بیا رونو کې اختلافات را خپل منس کې اختلافات د څه خبره قربان بس کور کې یو بل سره بیا په دی باندې شو چې یو زین شم بل زین شم ساتلې نو بس بیا مولا دا خبره وکړه چې شپږ میاشتې به یو ساتي شپږ میاشتې بل ساتي بیا بس په دی دا سلسله کې تقریبا شپږو پیر دی تر لاغل کني یو بل ته شپږ میاشتې به یو ساتو شپږ میاشتې بل ساتو او بس دی اخیری کې بیا په خاور تراغه روغ ودا به ګرځیدو مخکي نو بس بیا گاڑی بواله یا سم مساله بوا دا یو جن بیا د خپل باندې مازور شو دا ته خو خوین نشتا شته اغي ورې نه بوته هغه پردی کور دی کنه پردی کور کې څنګه وساتي نو چا خوین نه مواده شو نه رونو ته پاتې شو رونو ته پاتې شو ستاسو کیږي واه تمام نه ترور زه ستام نه ترور ترور زه ام رشته کمزوري شي ویني خلک کمزوري نشو یار نو بس رشته غو دې کمزوري شو دي چې ودونه شو دي دا شي لری لری نه کنه نو پر دې دا خو څوک نشي ساتلی نو نو ورونه چې دي نو هغه ولي دا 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 احساس نه ساتي ورونه ته غره موږ مخ کې ویل دي کنه خو هغه بے پروا غون دي کیږي کله یو ځای کله بل ځای اوس په موږ سره غم کوو ته خیر خو اندو چې دا پروګرام کو ته غي شي یار هغه خو ډېر زیات خپګان او جړلې خو بیا مغه له مونږه تسلی ورکوله چې بس خپل لونه دي نشته مونږه ستاسو رونه یو او سج کیږي مخ ته ان شاء الله کوو به مونږه ستا به به سوي چرهاله مونږه ساتو کدي سره بس کوو بس دا وزو مونږ به ساتو کور کې نو دا خیال به ساتل ان شاء الله بس نم کمي هغه وکاو ان شاء الله ډېر ډېر مهرباني عمر صاحب تشریف راوړل دل تر کراشه جی ستاسو مې یو جهان مننه قدرمنو او مې چې دین هغه یحیا ویلفیر اورګنایزیشن اینڈ ډرګ ریهابلیټیشن سنټر چلی او مې دا وقار روچت کو او سم یو نیم مش خو شه د ډېر خیال ساتو او مې یو جهان مننه دار تو آیا چې دا تاسو څنګه په نظر کې راغی بیا د سنگ را وسته څه سوال بسم الله الرحمن الرحیم په لز تاسو شکریا د کوم چې تاسو موږ له راغلي ټایم هم راکړو دا ما تاسو ویډیو کتلې وا په سوشل میډیا باندې او د شپې تقریبا یو نیم بجو چې دا ویډیو ما ته مخه تراغله او چې د دالک مې وکړه د حل مې وکړه یخنی ډیر زیات او جنوري میاشوه دا غریب په سړک پروت نو چې موږ د شپې شپې دا بیا مارو چې کړ تک تقریبا د شپې 2 بجې وچې د تمون ورو رسیدو او چې بیا کور د تلم 15 بجې وي نو دا په ځای کې خوب سپینه واستو کنه مېرا ها
دی بالکل راغون شو یخنی وا او دی خپل حاجت هم نشو پورا کولین د یخشم یخشو ناغه د وجه دی بالکل راغون شو چې مونږ غزیت لاړو مونږ کو دی نشته دی چې اوم قتل نو دی بالکل راغون پروتو بس هغه ټیم سم راوام غشتو دلته صفا کړو او د تمه دا یو کومره بالکل وزګار کړو دا یو نیو میاشي ما سره خپل سٹاپ ته مې دا ویلو چې پهله خوراک کم پخېږي دل به ورکوي ا د سره تړلې کمی کمی ستونزې وي چې تاو کته دغه خو تکلیفات زیاتو الحمدلله د ډېر ریکاورم شوې ده یو خد دا چې دا پیدا شي مازور دي زمونږ په میډیکل ټرمینل کې هغه ته سی پی چایلډ ویل شي چې دا غیر ریکاوري نشته دي بل بیا د خپکه راډ لګیدلو څنګه چې دوی ویل شي د مخ کې ګرځیدې شو گاډي والے دا غیر پس بیا دې ګرځیدې نشو نو بیا د مونږ ارتوپیډک سرجن ته نیرو سرجن ته مطلب چې کم د ریکوایرمنټ هغه مونږ ټول پوره کړی د تاس باقی دا سیټي برین او شو پراپر ټیسټونه ورته شو نو د سیب نارملټی نه و نو د ډاکټرانو بیا دا جواب چې مطلب د به حقيقي به خبره هم دي شروع کړي د به ګرځیدلم شروع کړي خو لګ ټریننګ واړی او نور چې د کوم مازورتیا د نو دی کې حقيقي دوه چانس نشته دي اج څه لګ تشریف راوړه کړه او مې راته وی د وقار خدمت وی اج صاحب کړه دا د مې والد صاحب ته دا ډېر ماشومان نزد اپی زم دا ډېر واړو واړو ماشالله او د دې پجون کې مقصد ته د دې رو ډاکټر زبیر ډېر تکړه انسان دا ډاکټر عمر او بیا ای والد صاحب نو یقینا چې کریډر به ای والد صاحب لور کو علي صاحب یو جهان مننه والا خپل ساتل چې دا سمات ګوډي هم ډیره ګران شي پر دې راوړې چې هم مات ګوډي بیا ډیر په بدلی داغي ساتنه داغي پالنه بیا په دې حالت کې چلاړې ته به کی مات ګوډي خپل میتیاز باتھروم نه نه شي رسول دا هټل ګران کار دینو دا سب جان چې دا مونږه لاړو ال تکي هغه ځکه چې ما دې وکړه مونږه وېډي وستو وکړه ڈاکٹر وی زیر دا سڑے دا پدی یخنے کے پروت تے ما ڈاکٹر تو میزے چھ جو پچھ دا چھ دین دا خدمت پچھ دین مونگا کو مونگا را وس شپ تقریبا 3 بجے وی دل تم چھ دین بو لگر میں گڑلی ہم لام بو پاکو جامے مو تا بدل گڑلی دا گے نرو تو ما ڈاکٹر تو وی جی ڈاکٹر صاحب چھ دین دا پچھ دین ز دا خدمت پزہ کو ما زرا یو دا غالو کو زبیر او لگا دی کے دے مریضاں کے چاتم او دی چاتم میں آواز کو را سر پچھ دین مکھے شو او جامې به متبدل کړې پاک به ملام به صفا به کو روزانه به دینو ماده ته جامې بدلولې روزانه به د دل راتلم که چرته به لاړم د شپې به رالم د شپې به مې دینو د دې دینو صفې یو کړل او هغه دې کې ماته بستره بدل کړل ها ته وسره ډیر بل دی جی او دې ما سره بلد دی ډیر بلد دی را سره او د خیر سره ډیر خوشی وي دی خوشی مې وکړ ته ډیر ګډ وډ وکړه څه چا بچی وای نه جی چا چا بچی ته جی نه ها زما بچی نو بس مونږ ور سره زین خپل خواري وکړل او الله دې ملشي نور دا خپل خپلوان راغلي خیر خدا نو زین اوس نو زی ولا خپه ما بس هو دا خپل خپلوان راغلي دوی بچی دین د خدمت کوي او زما ته نه دونه امید شته دي چې دوی بچی دین د خدمت کوي دوله بچی دین ټیم ور کوي دا وې مزه دي ته بیا هم دا ویم کنه چې دی مون ور سره د چو زما په زړه نه کیږي او څنګه چې اجي سه بو ویلې چې مجبوري ده ګینه یقینو کې زما په زړه نه کیږي چې دی دا بوزي بیا هم نه تویم کړه دې بن شو کنه بیا مې لراوه بیا هم زرا چې کله دی په تنگ شو زه بیا هم اکسپټ کوم بیا هم اکسپټ کوم چې کله دی ته ما بیګام ویلې چې تاسو کله تنگ شوي په دې باندې د ساتلې سوکنی مال راولې زیار وخت تابع دار وقارا د سره خو بزې کنه اوسه زه به سره کنه ساده کپوې زه ها تاسو نوم نه عدنان خان عدنان ابو ایسا صحیح او مور ته روي دا خو مو زمون بچي مو زمون غوي نه چې بیا دا سړک ترونه سي ګوره ها صحیح دی ان شاء الله صحیح دی رشته وړې کمزوري خدا پر رشته بم ساتو ګوره ها او ورونو ترې خدای هدایت نصیب کی صاحب ما نه بل څه تاسو کړو وی غټ خدمت سره و چې سړې په ژوندې پاتې شو مې را ما وته وي مې خپل خورا غټو او بام تم رسو ولا رشوتونه مول دبل نه په سرم وو خو مې کدا پر دې یو ځل راغټ کو مې ته باندې او مې پسلی بده مدقه یتیم ولاړې او تا ته بدوا کوي صبر اوچت شه او د چم هغه ټول خلق هغه ټول زخمونه مونږ مل کې هغه ټول خلق چې بینوا دي او پشترشتو کې په بیابان دي نارانیز دې کې اجي صاحب یو جهان مننه او مې رستا او تاسو د ټیم هم یو جهان مننه او بچا
بوئزا وقار مونږ الله تاسو پر او تاسو ته صحیح ده ان شاء الله ډیر مننه